السلام علیکم سټوډنټ زموږ سره په نیوکلیر فزیکس کې لیکچر نمبر 2 دی امپورټنت ریلیشنز دی امپورټنت شیزونه دي په لیکچر نمبر 2 کې موږ لولنې شیز ډیسکس کوو ماس ډیفیکټ ماس ډیفیکټ څه ته ویل شي ګوره اوريو سیمپل خبره ده زموږ سره یو نیوکلیس ته زه به یو غټ مثال والم یو 50 ګرام نیوکلیس ته 50 ګرام بل نیوکلیس ته ټیک شو یا نیوکلیونز دي تاسو د سی وګڼئ دا پروټون دی دا نیوټرون دی دومره غټ خو نه خو ماس یې واغستو چې دا دواړه کمباین شي نو اوس موږ ته کنفرم پته ده چې دا به 100 ګرام وي خو چې کله دی کمباین شي او تاسو وګورئ نو دا 98 ګرام وخیږي نو تاسو چې د یو ځای کېدو نه مخکې دا ماسونه پلس کوئ اتاره درکوي 100 ګرام او افټر تاسو وګورئ نو هغه راځي 98 ګرام چې دا دواړه تاسو ماینس کوئ نو 2 ګرام ډیفرنس دی دغه 2 ګرام په دې کې میسنګ ماس دی دغه میسنګ ماس ته موږ وایو ماس ډیفیکټ دا ماس اصلیت کې انرژي ته کنورټ شوی نو د نیوکلیس په فارمیشن کې د ماس کمیدل ټیک شو یا دا یو نیوکلیس دی 100 ګرام دی دله زه انرژي ورکم او زم چې دی به سپلیټ چې دی په دوه ټوکرو کې تقسیم شي نو دا ماته پته را چې دا به سي 50 ګرام وي او دا به 50 ګرام وي خو چې کله دی سپلیټ شي کنه نو دی 51 ګرام شي او دی 51 ګرام تاسو چې دوه جمع کړئ نو 102 ګرام انیشل دی څومره داو نو چې تاسو کله افټر د انډیویډوال ماسز واخلئ نو هغه دی 102 ګرام او چې اوریجنل ماسز واخلئ نو ادي 100 ګرام نو په دې کې 2 ګرام ډیفرنس راغی نو د نیوکلیس په ماتېدو کې د ماس سیوا کېدل یا د نیوکلیس په جوړېدو کې د ماس کمیدل د میسنګ ماس ته موږ ماس ډیفیکټ وایو The difference between the sum of masses of nucleons in the nucleus and the actual mass of the nucleus is called mass defect. Individual masses لکه ګوره په دې کې ما دا خبره کړې ده Deuterium nucleus contains one neutron and one proton. Deuterium is isotope of hydrogen. تاسو دې کار وکړئ په ډیوټران کې د نیوټرانو ماس راولئ او د پروټانو ماس راولئ دواړه جمع کړئ بیا د ډیوټرانو جدا ماس راولئ جمع کړئ دا دواړه به ډیفرنٹ دي دا چې کله تاسو ماینس کوي کنه دی به تاسو له ډیفرنس درکړي دغه ډیفرنس ته بیسیکلی ویل شي ماس ډیفیکټ نو چې کوم ډیفرنس راغی نو ته به واخلې نمبر اف نیوټران به ماینس نمبر اف پلس نمبر اف پروټان او ماینس ماس اف د روغ اټم ای زد به زه ولیکم دینه چې کوم راځي دا زموږ سره ماس ډیفیکټ ته ما دلته لیکلی هم دی ماس ډیفیکټ څه ته وایي ماس اف پروټان دا واخلئ mass of neutron دا واخلئ او minus mass of the nucleus دا individual mass یې سی وایي او دا کمی په دې ته څه ویلی شي mass defect دې ته ویلی شي ټیک شو د ډیوټرم دا خو اگزامپل موږ وکړو اوس ګورئ دغه ماس چېرته ځي د انرژي ته کنورټ کېږي دغه انرژي ته موږ بایندینګ انرژي وایو The energy required to split a nucleus is called binding energy. هغه انرژي کوم چې د نیوکلیس ماتېدو لپاره استعمالیږي دا نیوکلیس دی تا ولا انرژي ورکړه او د سپلیټ شو یا کله چې نیوکلیس جوړیږي او په فارمیشن کې کومه انرژي ایمیټ شي دغه ته بیسیکلی موږ وایو بایندینګ انرژي The energy required to split a nucleus is called binding energy. This is the same energy with which the nucleus are held together within the nucleus. دا هغه انرژي ده کوم نیوکلیس پیک ساتي. The binding energy of the nucleus is provided by the mass defect of the nucleus. دا binding energy د mass defect نه جوړیږي. نو تاسو به E is equal to mc square والی خو دا mass defect دی د mass defect فارمولا به ولیکئ ټیک شو نو په دې باندې به زه تاسو ته که ما د دې پرابلم سالو کړی زه به تاسو ته به د یو پرابلم سالو کړم دې ته وګورئ ښه دا ګوره دا دغه mass defect پرابلم دی نومریکل کې mass of proton mass of neutron او دا mass of helium دی د موږ ته وایي چې mass defect او binding energy معلوم کړه نو ما د mass defect فارمولا ولیکلې پروټون پکې دوه دي نو ما 2 پروټونز ولیکل نیوټرون پکې دوه دي 2 نیوټرون مې ولیکل او بیا مې د هیلیم ماس ماینس کو د دې نه ما سره دا راغی دا ماس ډیفیکټ شو او په E is equal to mc square کې پټ کړئ نو دا به خیر زه مخکې اوس وکم دا یو شارټ کټ طریقه ده چې سنگل یو نه دی چې کله انرژي ته کنورټ شي د دومره انرژي درکړي نو تاسو ماس ډیفیکټ انټو ډایرکټ دی له ضرب ورکړئ نو دومره انرژي ریلیز کړه دا ماس ډیفیکټ چې څومره راغلی دا د وجې دومره انرژي ریلیز شوه دا بیا بل کوېسچن دی ماس ډیفیکټ دا خو زموږ سره یو اټم دی ماته خو ایگزیکټ نه دی یاد دا دغه ماس دی
دا mass of proton دی دا mass of neutron دی ما ته find the binding energy ټیک شو نو د mass defect فارموله مې ولیکله mass of proton نو چې دا 13 دی د ما په خیال 7 په دې کې دا څه د نایټروجن I think نایټروجن something به دی ښه نو 7 پکې پروټون دی او 7 پکې نیوټرون دی دا به پلس کې او بیا د هغه خپل ماس دی به تعالی ماس ډیفیکټ درکې ټیک شو بایندینګ انرژي د څه برابر ده بایندینګ انرژي برابر ده ماس ضرب دا ویلیو نو ماس ولیکو دا ویلیو ولیکو چې ډایرکټ ستا بایندینګ انرژي رااله ټیک شو دا زموږ سره د ایکسرسایز یو پرابلم دی موږ ته وایي چې هایدروجن ماس یې درکړی د هیلیم ماس یې درکړی د لیتیم ماس معلوم کې او د دې خو سټیټمنټ وینو دی به لږ ښه کلیر شي زه دا زه وړو بیا په سټیټ دی سره به زه سټیټمنټ ولګوم دا بیا زه ایکسپلین اوس راشي دې کې بایندینګ انرژي ته زموږ سره بایندینګ انرژي موږ ډیسکس کړه بایندینګ انرژي پر نیوکلیون ستوي دا زموږ سره د نیوکلیس په سټیبিলিټي کې ډېر غټ کردار ادا کوي د بایندینګ انرژي پر نیوکلیون is the average energy required to extract one nucleon from the nucleus د نیوکلیس نه دا ما سره فرض کړه غټ نیوکلیس ته ټیک شو د دې زه د یو نیوکلیان روباسم اې لپاره څومره انرژي په کار ده ته ویل شي بایندینګ انرژي پر نیوکلیون ټوټل بایندینګ انرژي برابرې په ماس نمبر باندې ډیوایډ کړئ ټیک شو یو زموږ سره پیکینګ فریکشن یې وړو هغه جدا شی دی ټیک شو هغه پیکینګ فریکشن چې کوم دی نو هغه موږ اخلو چې فار ایگزامپل m minus a divided by a هغه جدا شی دی ها دا binding energy per nucleon ده the greater binding energy per nucleon the greater is the stability nucleus چې څومره binding energy per nucleon سیوا ده دومره د stability ډیره ده the nucleus more stable دی او که کم او less stable دی دې ګراف ته وګورئ ها دا ماس نمبر دی ټیک شو ته تقریبا 240 پورې تړلی د یورینیم 238 240 245 غټ غټ نیوکلیسونه شته زیرو نه سٹارټ شوی دی او دا ایوریج بایندینګ انرژي پر نیوکلیون ده نو د هایدروجن لپاره ایوریج بایندینګ انرژي پر نیوکلیون ډیره کمه ده 1 میگا الکترون وولټ چې به بره باندې لاړ شي دا زموږ سره هیلیم دی د هیلیم لپاره 7 میگا الکترون وولټ ده د لیتیم لپاره لګبګ 5.2 5.3 ده خبریوم دی بوران دی اوس په دې کې ګورئ ښه دا ګراف لاول ډیر کویکلی براتلی دی بیا دلته په دې ځای کې او په دې ځای کې دی لږ تقریبا چې سټیبিলিټي شو کوي او دې ځای کې بیا کم شوی دی نو دا نیوکلیسونه هم بایندینګ انرژي کمه ده ټیک شو لیس بایندینګ انرژي د دې بایندینګ انرژي هم کمه ده په دې منځ کې چې دین د دې بایندینګ انرژي سیوا ده د ټولو سټیبل نیوکلیس په پیریاډیک ټیبل کې دا دی او د بایندینګ انرژي سره 8.8 ته رسي باقي تاسو ګورئ د 8 نه بره ده دا غټ نیوکلیسونه نه دي ټوټل د دې ټولو بایندینګ انرژي د 8 نه سیوا ده ټیک شو نو دا لکه ښه پوره سټیبل دی د دې نه بعد ضرورو انسټیبিলিټي ته لاړ شي دې ته وګورئ ښه at first the curve rises steeply curve steeply rise شوی ده and then more gradually او بیا gradual دی and it reaches the maximum value of 8.8 mega electron volt for iron د iron لپاره دې زی تر ورسي except for lighter nuclei د دې ځینې چې په کمري ګوره د 30 دی دا یاد دی دا نیوکلیای چې دی دا ریجن والا ټیک شو چې پای کې لیتیم بیریلیم دی هیلیم دی بوران دی دا راځي کنه the average binding energy is about 8 mega electron volt نو average binding energy تقریبا چې 8 ته څه کم او څه د پاسه 8 ته the nuclei with a is approximately 60 تر 60 پورې دا چې شوي دا تاسو ته دا ریجن چې کوم دی دا سټیبل دی have large binding energies per nucleon and are so stable. The binding energy per nucleon is small for both light nuclei the 13 نه کم او د 170 نه بره د 30 نه کم دا راځي او د 170 نه بره دا راځي د دې لپاره او د دې لپاره binding energy کمه ده binding energy کمه ده د دې binding energy کمه ده او د دې binding energy سیوا ده ٹھیک شو nucleus stability په څه باندې ډیپند کوي چې nucleus به کله stable وي لکه موږ وایو چې راکه binding energy سیوا دی به stable وي we have seen that nucleus is in an atomic nucleus experiences two forces په nucleus کې دنه یو attractive nuclear force دی او بل که فاصله سیوا شو نو coulomb repulsive force پکې هم activate کېدای شي between protons if the attractive nuclear force exceeds the repulsive coulomb force the nucleus is stable however when the nuclear
force is weaker then the nucleus is unstable. زه به تاسو لاسي مثال درکړم. دا پروټون دی دا پروټون دی. د کولمز لا مطابق په دې دواړو کې فاصله ډیره زیاته غټه پکار ده. دا ډیسټنس په ویری ګریټر دین ډایمیټر وي. نو دې دواړو په یو بل باندې سترونګ ریپلشن کوي. 1 2 چې په څومره لګي 2 1 په پای باندې فورس لګي. بیا موږ دا وایو چې که فرض کا د نیوکلیس کې د دوو چارجز په منځ کې فاصله 10 to power minus 14 میټر نه کم شوه، distance is less than، نو کولم فورس فیل شو. ټیک شو، کولم فورس فیل شي. او دلته کې بل فورس پیدا شي، هغه شارټ رنج نیوکلیر فورس دی، کومې ته چې نارملی د هغې پارټیکلز ګلوونز دي، نو هغه بیا اټرکشن کوي، پای کې بیا ریپلشن نه. نو دا یو پروټون دی او دا بل پروټون دی او په نیوکلیس کې دلته کې په دې کې اټرکشن دی. که فرض کړه د دې په منځ کې نیوټران رادننه شو، رادننه کېږي نه، خو اصلیت کې دا داسې چلي چې پروټون نه دی د ده څه 900 سیکنډز، کومې ته چې موږ 15 منټ وایو، 15 منټ بعد د ده نه چې کله الکترون وځي نو دی الکترون دی کیپچر کړي نو دی نیوټران ته کنورټ شي. هر 15 سیکنډ بعد دی الکترون وباسي نو پروټون ته کنورټ شي. نو دا نیوټران او پروټون نه دي، دا یو بل ته شیپ چینج کوي. پروټون نه نیوټران جوړیږي، نیوټران نه پروټون هر 15 منټه بعد. نو که فرض کړه دی پروټون نه نیوټران جوړ شو، ټیک شو، دغه شانتې پروټون نیوټران نیوټران پروټون د دې په منځ کې فاصله سیوا شو، نو په دې کې کولم فورس پیدا شي. نو په نیوکلیس کې دوه فورسز دي، یو خو د دې په منځ کې اټرکشن دی، یو د دې په منځ کې کولم فورس دی. نو که کولم فورس ګریټر شو د نیوکلیر فورس نه، نو نیوکلیس به څه شي، انسټیبل شي. او که کولم فورس کمزور شو د نیوکلیس فورس نه، نو دی به سټیبل شي. نو په نیوکلیس کې دغه جنگ شروع وي. The two principal factors upon which the stability of nucleons depend، یو د binding energy per nucleon او بل د neutron to proton ratio. نو binding energy per nucleon باندې خو موږ خبرې وکړې چې the binding energy per nucleon of a nucleus is an indicator of its stability. دا د stability indicator دی چې nucleus stable دی او که unstable دی. که binding energy per nucleon سیوا وه جو stable دی، او که سیوا نه وه نو unstable دی. The greater the binding energy per nucleon, the greater is the stability of nucleus. ٹھیک شو. Neutron to proton ratio. The stability of nucleus depends upon the neutron to proton ratio. نیوټران پکې څومره دی او پروټون پکې څومره دی، نو دا less than 1 هم کېدی شي، نیوټران to proton greater than 1 هم کېدی شي، او equal to 1 هم کېدی شي. The graph is between the number of neutron and the number of proton of the stable nuclei. په دې باندې زموږ سره z دی، number of protons، او په دې باندې number of neutrons دی د stable nucleus لپاره. که دا equally نو دا ګراف به داسې روان وي. ټیک شو، که equally. The dotted line represent the stable nuclei and the solid line represent the position of stable nuclei that have an equal number of proton and neutron. The solid line موږ ته equal number of proton ښیي، او دا dotted line چې کوم دی دا موږ ته stable nuclei ښیي. Light nuclei light nuclei up to 40 دا چې واخلې A40 دی دا چې واخلې are more stable if they contain equal number of protons and neutron. ګوره دې پورې دا لاین بالکل صحیح دی، نو مطلب دا ډېر stable دي که فرض که پروټون او نیوټران پکې equally. Heavy nuclei are more stable if they have more neutron than protons. Heavy nuclei که تاسو لاړ شئ کنه، دا د heavy nuclei دې ته وګورئ، نو دا به more stable هو که په دې کې نیوټران سي وای. ټیک شو. Heavy nuclei are more stable if they have more neutron than proton. The extra neutron are used to dilute the positive charged protons and they decrease the repulsive. فرض کړه دا یو پروټون دی او په منځ کې یو نیوټران دی، دوه نیوټران دی، او دا پروټون په د زور لګی، نو که د په منځ کې نیوټران سیوا شي، ټیک شو، نو د په د باندې زور کم شو. For every large number of Z, atomic number is large, then no number of neutron can overcome greatly increase the Coulombic force of the repulsion. In fact, there are no completely stable nuclei about 82. دې خبرې ته وګورئ، for every large number، که نمبر غټ شو، the number of neutron can overcome greatly increase Coulombic force of repulsion. ټیک شو. نو د نیوټران سیوا شي، خو هلته کې پروټانو په تعداد کې ډېر زیات سیوای. ان فیکټ there are no stable nuclei، او د 82 نه بره بیا دا سټیبل نشي پاتې کېدلی، دا ریشو ایکوال نه وي.
خامخا په کې لږ فرق راځي دا values د 1 نه ډیفرنٹ راځي نو په دې وجه دا unstable وي دا خو د نیوکلیس سټیبিলিټي خبره شوه اوس راشي چې کله نیوکلیس انسټیبل شي نو دی به بیا ریډي اکټیو شي ټیک شو زه دا په دې بل لیکچر کې کوم ریډیو اکټیویټي